بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو محمد شاهد خان تاسو درانه خدمت کې حاضر یم. قدرمنو کتونکو دا مهال په انور خان کلی کې موجود یو. څنګه چې په ټول ملک کې د الیکشن هلې ځلې روانې دي، نو موږ به د NA23 او د PK 70 یعنی 60 د الیکشن چې کوم دلته کینډیډیټ دي د پاکستان پیپل پارټۍ د هغې سره ولاړ یو، د شعیب عالم خان سره او د رحبان مومن سره. موږ په دې مختصر ټایم کې دې دپاره رالو چې آیا د دې موږ دا موقف لکه مطلب چې ریکارډ کړو چې الیکشن کې بغیر اتحاده دی لګیا دي، تیاری څنګه ده، او چې سبا لکه پرس خدای دی وکړي چې دی کامیاب شي نو عوام دپاره دی څه پیغام لري. ناول به موږ د شعیب عالم خان نه شروع کړو. نو تاسو جی عوام ته څه پیغام ورکوئ په دې موقع؟ ډېره مهرباني، ستاسو ډېره شکریه چې زموږ د غریب کلي ته رالی او دا تاسو وینئ چې زموږ ډېر ملګري دا دي ولاړ دي او تاسو ته په موقع باندې هم موږ ثابته کړه چې دغه دا ډېر پسمانده او ډېر دغه والا خلق دی. نو دا ما عرفان مومن صاحب دا مونږ ډېر وخت نه لګیو او خپل دغه باندې دا کارونه کوو، خلکو ته خلکو خدمت کوو، خو بیا مونږ په پاکستان پیپلز پارټۍ کې یو. نو مونږ باندې ډېره مهرباني ده د پاکستان پیپلز پارټۍ چې مونږ باندې دومره اعتماد وکړو، دومره لویه ذمهواري مونږ ته دغه کړه او مونږ ته وویل چې یاره تاسو الیکشن وکئ او په دې الیکشن کې چې کم دی دغه نو الریډي زما د دواړو دا خواهش و چې مونږ چاته څه وکړو. نو الله مهرباني ده چې ټیکټ هم میلاو شو او غالې ځلې مونږ شروع کړي. بل تاسو د احتیاط خبره وکړه، نو احتیاط خو نه کول پکار دي زما په خیال، ځکه مونږ چیرمین صاحب ته ویلي چې احتیاط مه کوه، پرېږده چې زمونږ پته ولګي چې مونږ د کارکردګي څه ده او زمونږ د هلو ځلو څه فایده هم کړې ده که نه. نو انشاءالله مونږ دا کوو چې یاره مونږ بهر کې څه منډه وو د خپلو خلکو سره هر شان خدمت به کوو، ځکه چې مونږ ژوند ورکړی دی نو دا خو ضایع کوو نه که نه. مونږ ټول ژوند ورکړی دی، دا اوس هلک سړی دی او دی دا دی روتی دی، نو د ده خو نن سبا د لوبو د دغه ورځې دي او مونږ په دې دومره غټ څیز باندې ور اړام کړو چې دی به دا به کار کوي. نو دا بوجونه خو په ما په ده دواړو باندې پراته دي او انشاءالله مونږ به دې ته ښکاره کوو دا خبره. دا د دې ځای خبره یاد ساتئ د عمر خان کلي چې یاره مونږ به دا دې ته ثابتوو انشاءالله. که مونږ کامیاب شو نو دا پارټو والا خو د هیر کړي چې مونږ به ته بیا الیکشن وګټو انشاءالله. دې مونږ ټول عمر هم الیکشن نشي ګټی. صحیح ده. تاسو جی دا راته ووایئ لکه یوه اوازه راغلې ده چې اوس کوم کینډیډیټ هم الیکشن لړاوئ، نو تاسو زه هغې نه دا تپوس کوئ چې د تیر حکومتونو کې کم MPs پاتې دي نو د الیکشن نه بعد په هغې باندې ټکونه پورته شوي دي چې اول د هغې هېڅ مال حال جایداد څه نه او بیا یې ډېر زیات جوړ کړه. نو تاسو آن کیمرا څه امید ورکوئ ولس له چې دا به په ریکارډ وي چې که تاسو کامیابه شوئ نو سبا به دا ګوته نه اوچتېږي؟ یاره انشاءالله مونږ که دغسې کېږو که نه چې سار د بوساړو شاته پټېږو نو بیا مو د الله ډو پاس کوي نه، او نه د ما الله پاس کوي نه د دی الله پاس کوي. او که مونږ دلته تا سره داسې میلاویږو لکه دا اوس چې کم وروڼه مونږ شاته ولاړ دي د دومره کم وخت کې او مونږ څنګه رالو به دوی خوشحاله شو چې یاره مونږ ته یو مشران راله زمونږ کینډیډیټ راله نو بیا مو د خدای پاس کړي. او دغه بوساړو نه شاته پټېدله، دغه ګنو په دوچکو کې پټېدله، دغه دې راته الله نه ښیي او که دغه راته ښیي بیا مو د الله پاس کوي نه. زمونږ خو ګوره ډېره ساده دوا ده چې الله عزت راکړي نو عزت سم عزت راکړه چې سار راپسې دی په خپله راځي چې ته ورته ودرېږه او چې دا نه چې مونږ پټېږو نه. الله دا کیمره کې انده ریکارډ وساته انشاءالله چې دا به ته مونږ ثابتوو چې دا ثابته کړو ته نو بیا به زمونږ الله به ایمان مضبوط وي. مونږ د الله مهرباني ده مونږ په خپل ایماندارۍ ولاړ یو، بلکې مونږ د مسلمانۍ په شکل ولاړ یو، مونږ فی سبیل الله ولاړ یو چې مونږ نه به الله تپوس کوي. مونږ نه خو انسان څه دی، مونږ نه به دې څه تپوس کوي، مونږ د الله ته به غاړه پاکوو، مونږ به د الله په حکم دلته ولاړ یو انشاءالله. ځان به صفا او سوتره ساتو. صحیح ده. شعیب عالم خان یو آخري پوښتنه دا لرمه، NA23 خبره نه کوو، تاسو صوبایي سینیر نایب صدر هم یئ په عهده باندې، د سیاسي پوښتنه دا لرم چې د بیټ نښه د پاکستان تحریک انصاف نه لرې شوه، په هغې څه موقف لرئ؟ یاره زه خو یم که بیټ وو که نه وو مونږ ته په دې څه فرق نه پرېږدي. مونږ دا بیټ او ویکټ او یا بال سره څه کار نشته. مونږ خو پارټي ده، مونږ چې چاره نه ښیي مونږ به مقابله کوو. مونږ سره هېڅ دغه نشته دی، که سابیټ یو که بال یو که ویکټ یې مونږ پې څه کوو. مونږ خو خپل غشي سره غرض دی
بس مونږ غش غرض دی غشي سره به دغه کو د سپورټ وکړو ان شاء الله او د دې طرف دا زمونږ نشان دی او دا به چالو ساتو مونږ بل طرف ته سوچ هم نه کوو چې بل طرف ته خدي ټیک دی جی ډیر مننه عرفان مومن ولاړ دی عرفان مومن تاسو پی کې 60 لپاره چې کوم دینو انتخابات په ان شاء الله اوس کیږي 8 فروری باندې تاسو به انتخابات لړوي خو دې نه علاوه دا ټوله حلقه صرف انور خان یا د عمر خان کلی خبره باندې کومه ټوله حلقه گواه ده چې عرفان مومن خدمت کړی دی د خپل پی کې 60 د پاره او ګرځېدلی دی او بیلوسه غم خادي هم کړې ده نو څه پیغام ورکول غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو لومبیا خو ستاسو ټیم ډېره مننه چې موږ ته زموږ دې شیشې ته مخامخ کړو زموږ پیغام زموږ غرونو ته زموږ خویندو ته او بالا افسرانو ته وړاندې کړی ډېره مهرباني د نرونو بعد چې کوم دی الیکشن مهم شروع دی خو زه خپلو پی کې 60 او NA 23 ته د ټولو ملګرو ته مشرانو ته همزولو ته خویندو ته یو میسج ورکوم مهرباني وکړئ د جذباتو فیصله مه کوئ مهرباني وکړئ د چا په خبرو کې مه راځئ د چا په خبرو مه دوکه کیږئ د چا په خو او په خو الفاظونو په دې وخت کې رشتہ دار هم پیدا شي په دې وخت کې تعلقدار هم پیدا شي په دې وخت کې زموږ سره د پلار نیکه تعلق هم پیدا شي خو دا صرف 8 فروری پورې دی د دې نه بعد نمبر ټرای کوئ ډایورټ به وي د دې نه بعد حجرې ته ورځئ بند به وي د دې نه بعد چې کوم دی نو کلي ته ورځئ اسلام آباد او امریکا کې به هغه خلکو پیژنئ چې کوم خلک چې کوم دی زموږ په خدمت نه پوهېږي هغه خلکو پیژنئ چې زموږ سره زموږ د بچو سره زموږ د خاورو سره زموږ د راتلونکي نسل سره چې کوم دی لوبې کوي د هغوی د ژوند سره لوبې کوي او د هغوی د حق سره لوبې کوي د هغه خلکو نه ځان وساتئ او مهرباني وکړئ دې ځل الله فیصله په سوچ سمجھ وکړئ د هغه چا په حق کې وکړئ چې هغه تاسو ته خوښي او ستاسو په مزاج برابر وي او ستاسو د طبقې سړی وي او ستاسو د ګاونډ او د کلي سړی وي ضرور نه ده چې د عرفان مومن ضرور نه ده چې د شعیب عالم خاني چې کوم تاسو ته ښه ښکاري ستاسو په نظر کې ښه ښکاري او کوم یو کس تاسو خدمت کولی شي او ستاسو د خاورو سره مخلصه وي انشاءالله د ټولو نه به د امید ساتو او همداسې به وي که خیر انشاءالله ډېره زیاته مننه جي خوشحاله اوسئ